زمنگ کتاب نشان دے دا چایو نشان دے دا چاپل نشان دے نن دا دی نشانو نو گوری دا چا باجا دا دا چا باٹنگڑ دے دا چا ٹماتر دے او پچ دا شریعہ روکے بوتل لے دا غسی نمونر کے جو خود پاک نو نشان والا ختم کو دا سو دا اللہ تعالی ممتا افول چی دا اقتدار دا خاطرہ پوری چی دی کم قوم سرا زمنگ نو جوانے پا سوشل میڈیا کم گمرا کرے ہو او آغے کم دوکا کرے ہو نمو نشان والا ختم کو نن وی یادی گی چی زمان پا خیل عمر کیدم شو نن من پد سٹیج باندې ولاړ یو د بجلی ایشو دا عمران خان پد ملک سلور کال بذات خود وزیر اعظم وو او پد صبح کې نه کال حکومت وو نو چې نه کال د صبح حکومت کول باوجود په سلور کال بذات خود وزیر اعظم کول باوجود زمنګ د بجلی نظام نه ټکیږي زمنګ معیشت ټک نشو زمنګ ریلوی پی ای او سٹیل مل ټک نشو نو دې خلکو له موږ څومره ټایم ورکاو چې کله وکړه چې زمنګا کارکردګي صفر ده نو فورنی یو یو ټن واغشتو او په سټیج باندې اترې دو او زمنګ قوم زمنګ نو جوان یو ځل بیا ګمرا کول شروع کړ او ویلې چې ایا کنا بدو ایا کنستاین کلم اهدنا الصراط المستقیم نو ویلې او आवाज وکړو چې زه په دې ملک کې ریاست مدینه جوړوم او لان دیبا چې نه کې او الکان ګډې دو ریاست مدینه د دیو دعویدار پا جلسو کی با جنا کہو علاقان گڑے دو اللہ تعالیٰ تا عظیم ذات تے اغتا پتوا یاد دو دا ایمان چک کھولو سچلو شو جد آخر یا ست مدینہ دا دعویدار پا دوری حکومت کے یو آسیا توہین دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم توہین کئی توہین رسالت کئی نو چکل آغا اوشو او زمنگ عدالت نور تا سزاور کا او جیل تا لارا نو عمران خان میں نے گان روخت او ویلی چې تا سنه یو اجازت غواړم په ما باندې د امریکای او د یورپ پریشر دی صدا خزا امریکای او یورپ ته پرې خل غواړم زنو جوانانو تاسو ټول قوم ته تاسو کوم دا هغه سړی یو چې د بویل چې د امریکای غلامی نه منم د یورپ غلامی نه منم زه درته د سټیج نه داویم چې دا ټول نه غټ غلام همدا عمران خانو نعره تکبیر من نبوت جميع علماء الاسلام چې کله یې مینه ګان روغوښته او اجازت یې تاغشتو چې زه دا ښځه پرېښول غواړم نو مینه ګانو ته تپاس ته سوال وکړو چې عمران خان ته خو په سټیج ودرېږي دې قوم ته وې چې زه ریاستي مدینه جوړوم او دې ښځې د ریاستي مدینه د سردار توهین کړی دی نور یې مینه ګان ته ورته پاڅېده چې عمران خان اسلام او ریاستي مدینه د یو سایډ تکا تا خو مونږ ته 11 سال دا درس راکول چې په کوم قوم کې دا موٹر سیکل دا سیکل او دا لینڈ کروزر غلطا قانون مطابق سزا ور نکڑی شی ہاں گومنا نہ کامیابی گی او نہ پتا کا تو نہ پخ پلخ پوت ری گی نو تخو کدا خزا پری دے زمنگ آئین او قانون مطابق دیتا سزا ور کڑی شوی دا کدا تا پری دے نو تخو دا آئین او قانون پاکستان ام توہین کے تا منگ دا در سلسرا گول او کیسا بہرحال سچلیو کو چا آغا خزا ہے امریکی او یورپ ته پرې خوا نن به هغه آسیا په امریکا او یورپ کې ګرځي زه تاسو نه تپوس کوم چې د اقتدار د خاطر چې کله د آئین او قانون په عملداری وکا او د دواړه سره ظلم کو زه تاسو نه تپوس کوم پرېږدئ د پاکستان آئین او قانون هر څه پرېږدئ د خویل زه ریاستي مدینه جوړوم او د ریاستي مدینه د سردار توهین کیږي که چېرې د پاکستان یو مسلمان پس سعودی عرب کی دا چرسو دمر مقدار سرا اگر گرفتار کرے شی چی پا پای سعودی عرب کی دا حقی سزا سزای موت تا زد تاسو نتا پوست گوم چی آیا اگر چرسو سرنی ولی شوی مسلمان آیا دا سعودی عرب با چابا زمن اگر پاکستان تا اگر مسلمان سزای موت ولی ورنکی اور اپری بیدی کنا اگر با چابا وی چی دا زمان آئین و قانون مطابق با دا تا منگا سزای موت ور او دی اغا خزا امریکی تا یورپ تا او دی یهودو پا پریشر بانده اغا خزا ور تا پریخوا نسو اللہ تعالی دیر عظیم ذات دی دی حکومت
او د اقتدار او د کرسی د خاطره اغا خزای ورته پریخوا نن الله تعالی موتا د پدین دنیا او خلو او یو مثال قائم کو چې چا د اقتدار او د کرسی او د حکومت د پارا د حضور صلی الله علیه وسلم توهین کولو والا سره مرګرتیا کړوا او اغا یورپ ته پریخوا نن د عمران خان نوالا د هغه د ورکوټي ورکر پوری یا ساده د اقتدار د پارا در پدر او سر په والی ګرځو کنه ګرځي دا موتا د پارا یو مثال دی نن هغه د جیل نه هغه آسیا اوخ کې وا او یورپ ته استولې وا الله تعالی موتا ته اخل چې کوم خلکو د هغه حمایت کولو د عمران خان د والا در ورکوټي لیډر پوری ټول جیلونو ته لاړ جیلونو کې پراته دی کنه دی پراته او ټول چې کوم دي ستې پټ ګرځي سو سم مفروران دی دا اخل چې تا په دې قوم سره گمراه کول دی یو ځل دې د ترکه په نوم او بل ځل دې د اسلام په نوم باندې د ریاست مدینه په نوم دا قوم ته کول دا هغه خلکو چې دې د قوم د پاره نو دې د اقتدار صرف جنگ کولو او یو بل واقع درته ویم چې کله دینه اقتدار واغشتو اقتدار مسلم لیگ نه هم تلی دی اقتدار پیپل پارټي وخت کې هم تلی دی دلته کې د غم راغلی دی ډیکټیټر هم راغلی وو خو چا د قوم نه انتقام نه واغشتې دې د چې حکومت لاړو نو په نو مای باندې دی په چا حمله کړې وه د دې ملک په هغه محسنانو باندې په هغه خلکو چې چا د دې ملک د پاره جان او مال قربان کړی وو هغه شهیدانو باندې حمله کړې وه په دغه شهیدانو کې یو زما استاد د دې علاقې د دې صوبې سره تعلق لرونکی کندر شیر خان شهید وو د کندر شیر خان شهید زه درته کیسه کوم دا هغه بهادر نوجوان شهید وو چې کله دې د هندوستان په سرزمین کې شهید شو نو د هندوستان د فوج کمانډر یو چټو لیکلو او د هغه په جیب کې واچولو او پاکستان ته صحیح سلامت د هغه لاش ورکو چې هغه چټ دی وکړو هغه د فوج د هندوستان فوج کمانډر دا مطالبه کړی وا چې د حکومت وخت پاکستان نه دا مطالبه کوم چې دې نوجوان د پاکستان د پاره کم قربانې سره او کم بہادر سره لړ شوی زه مطالبه کوم چې د پاکستان اعلی نه اعلی اعزاز دې کرنل دې نوجوان ته ورکړي او په نو مای باندې دې دې کمکلو دې بد قسمتو د کرنل شیر خان د مزار او د قبر بې عزتی کړی وا سو د اقتدار د پاره زه تاسو ته پوس کوم او په چوک کې د هغه یو مجسمه حکومت وقت لګولې وا صرف دې د پاره چې زمونږ روان مستقبل نوجوان با هغه نه سبق اخلي چې داسې چې څوک د ملک د پاره قرباني ورکړي نو هغه به ټول عمر ژوند دی به وي دې لاړه په نو مای باندې هغه مجسمه را کوزکا او سر یې تکټ کو او تصویرونه اوښ کړ چې مونږ دا نشانې عبرت جوړ کړ زه تاسو ته پوس کوم ټول مسلمانان یې چې آیا په اسلام کې او مونږ ته خو ښایي چې شهید تر قیامت پورې ژوند دی او په آخرت کې په جنت کې د هغه اعلی مرتبه دي نن هغه شهید زمونږه نشانې عبرت نه جوړیږي الله تعالی دې مونږ ته نشانې عبرت جوړ کړ تاسو ته ویم اکثر زمونږ خل خبرې کوي چې خدای پاک دې نومه نشان ختم کا وای کني چې په دعا چاته کو نن د دین نومه نشان ختم دی مود ظاهر شاه سه په پوسټر باندې لیکي مونږ لیکو چې د جمعیت العلماء اسلام نامزد امیدوار د تاسو نه تاسو کوم د پی ټی آی والا ځان سره لیکي چې د پی ټی آی نامزد امیدوار گلی کی آزاد امیدوار نومې ته الله تعالی داسې واغشتو او نشان زمونږ کتاب نشان دی د چایو نشان دی د چاپل نشان دی نن د دین نشانو نه ګوري د چا باجرا د چا پاتینګړ دی د چا ټماټر دی او په د شریارو کې بوتل دی دغه شنو مونږ نه چې خدای پاک نو نشان والا ختم کو دا سو دا الله تعالی مونږ ته اوفل چې د اقتدار د خاطره پورې چې دې کم قوم سره زمونږ نوجوانې په سوشل میډیا کم ګمرا کړي وو او هغه کم دوکه کړي وو نو مونږ نشان والا ختم کو نن وی یادې کی چې زما په خیال عمر کې دم شو دا به ټول کی کی با ان شاء الله په 8 فروری باندې با څنګه چې الله تعالی دې له نو مونږ نشان ختم کو ان شاء الله په 8 فروری با دې له مونږه عبرتناک شکست ورکو او زه امید لرم ان شاء الله څنګه دا کې مونږه به سوبې دي دلته د بجلی مسله لا کومګه او شو زه درته اوس زین ان شاء الله د اچینی د 2018 کې چې د اچینی اومدا سي مسله وا ما په 2018 نه 2023 پورې او هغه ته مې ویل تاسو د فیډر جوړوم فیډر مې ورته لا ګول دي تاسو کولې شي د اچینی والا خلکو نه اچینی مېرو اچینی خلکو نه تاسو هم د بجلی ډایرکټر پنګ مسله لا ځکه چې ګنټه کې
ایک پینزمنٹ ہے وی او بیا دو گھنٹے نی انشاءاللہ زتا سر کمٹمنٹ کوما کا اوشو نیو فیڈر با منگ ددی علاقے چکم دا سفٹیری دی انشاءاللہ مو ظاہر شاہ بہتا سو تا کو انشاءاللہ